بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربان دي. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير ډیر اوچت او عزت والا دي هغه ذات چې دغه په لاس کې د کائنات بادشاہی ده او هغه په هر سیز باندې قدرت لري. الذي خلق الموت والحیات ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور چې مرګ او ژوند د دې لپاره پیدا کړل چې تاسو وازمي او وګوري چې په تاسو کې څوک بهتره عمل کون کې دی او هغه زبردست هم دی او بخون کې هم دی. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور هغه ذات چې لاندې باندې و اسمانونه جوړ کړل تبا د رحمان په پیدا وخت کې څه قسم بے ترتیبی بیا نمو مې واپس بیا وګورا آیا تا تس خرابتیا په نظر راضی. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير بیا بیا نظر واچوا ستا نظر بستړی ستومانا او نامراد واپس تا تراشی. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير مونگا تاسو ته نزدې اسمان په عظیم شانو دیو سرا خیسته کړی دی او هغه مو د شیطانانو د زغلولو دپاره د اشتلو ذریعه جوړه کړې ده. د دې شیطانانو دپاره مونږه د سرو لمبو وور تیار ساتلی دی. وللذین کفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر کمو خلکو چې د خپل رب سره کفر کړی دی د هغوی دپاره د دوزخ عذاب دی او هغه دیر خراب زیده. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما القي فيها فوج سألهم خزنتها الم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء ان انتم الا في ضلال كبير کل چی ورتا هغوی ورغزار کړی شي نو هغوی با د دوزخ د غړمباري هیبتناک आवाज اوري او هغه با خټکیږي د ډیر غضب د وجنه بسم شليږي هر زل چی ورتا کم ډلا ورغورځول کیږي نو د دوزخ نوکران با دا غوینه تپوس کوي آیا تاسو ته څوک خبردارون کې نو درغله هغوی به جواب ورکړي خبردارون کې مونږ ته راغلی وو خو مونږ هغه دروغجن وګڼو او وویل چې الله هیڅ نه دی نازل کړی تاسو په لویه گمراهۍ کې پراته یې. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير او هغوی بوای افسوس کومنګ اورې دلی وی یا مود عقل نکار غستلی وی نننبا دسرو لمبو پس زاوارو خلقو کی نوی شامل شوی.
پدی طریقہ بہا ہوئی خپل گنا پخپل اومنی لانت دے پدے دوزخیانو باندی ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر کم خلق چی نالی دلی دخپل رب نیریگی یقیناً چی داغوی دا پارا بخن دا اولو اجر دے وَأَسِرُوا قَوْلَكُمْ أَوْ جَهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ تاسو کو پٹا خبر کوئے او کو پا اچت آواز اللہ تا یو شاندہ هغه خو د زړونو حال هم پیژني آیا هغه به نه پیژني چا چې پیدا کړي دي دا زړونه حالانکه هغه باریک لیدونکي هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور دا خو هم هغه دی چستا سے دوپارہ از مکتابے کڑی دا گرزے ددے پسینہ باندی او خرے دا اللہ رزق ہم داغ دربار تبا دوبارہ جوندی ورزے اَأَمِنْتُم مَن فِي السَّمَاءِ اَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ آیا ستاسو سرے رنشتا چہا غزات چی هغا پا اسمان کی دے هغا با تاسو پزمک کی ورن نباسی او ناسا پا با دازمک تالای خوڑل شروع کری ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر آیا ستاسو سرا دا یرا نشتا چی هغا ذات چی هغا پا اسمان کی دے هغا با پتاسو کانی ورون کی ہوا را اولی کی بیا بتاسو تا معلوم شی چی زما خبردارے سنگوی وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ ددوی نمخ کے تیرو شو خلقو درو گنن دی خپل پیغمبران نو اگو رئے چی زمانی وال سنگ سخت وو أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ فَوْقَهُمْ صَافَّاتٍ وَيَقْبِضْنَ مَا يُمْسِكُهُنَّ إِلَّا الرَّحْمَنُ إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ بَصِيرٌ آیا داخلك دزان دپاسا الوتنكو مارغانو تنگوري چی وزری خوروی او راغونڈوی در رحمان نسیوا بل سوک نشتا چی دوی پا ہوا کی ٹنک کڑی وی آغا پا ہر سس نظر لرن کے دے امن هذا الذی هو جند لکم ینصرکم من دون الرحمن ان الكافرون الا فی غرور اوخه اخر هغه کم قسم لخکر ستاسو سره دی چې د رحمان په مقابله کې ستاسو مدد کولی شي حقیقت دا دی چې دا کافران په دوکه کې پراته دي امن هذا الذي يرزقكم ان امسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور یا بیا دا وایه چی سوک دے ہغا چی تاسو رزق در کولی شی کچری رحمان درنا خپل رزق بند کری پا اصل کی دا خلق پا سر کشی باندی او دا حقنا پا ڈڑا کولو باندی ٹنگ شوی دی افمن یمشی مکبا علی وجهه اهدا امن یمشی سویا علی صراط لکھ سوچ خو اکڑے کم سڑی چی پڑ مخی روان وی آیا
هغه زیات صحیح لار مندون کې دی یا هغه چې سری پورته نیغ وی او په یو هوار سړک باندې روان وی. قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدة قلیلا ما تشکرون. دوی ته وایا هغه هم الله دی چې تاسو یې پیدا کړی، تاسو له د اورېدو او د لیدو طاقتونه درکړل، سوچ کوونکي او پوهیدونکي زړونه درکړل، خو تاسو ډېر کم شکر ادا کوئ. قل هو الذی ذرأکم فی الارض و الیه تحشرون. دوی ته ووایا هغه هم الله دی چې تاسو یې په ځمکه کې خوارو کړی یې او هم هغه ته به تاسو ورجمع کیږئ. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. دوی وای کتر اختنیه نو اوایا چی دا وعده با کل پورا کیگی، اور تو اوایا دے علم خو دا اللہ سر دے، زخو بس صفا صفا خبردار ون کیم. فلما رأوه زلفة سیئت وجوه الذین کفروا وقیل هذا الذی کنتم به تدعون. بیا چی کلا هغوی هغه سیز نزدی اووینی نو دا هغه ټولو خلکو مخونه به وران ویجاړ اتختی کوم چې انکار کړی دی، او په هغه وخت کې به ورته وویلی شي چې دا دی هغه سیز کوم چې به تاسو غوښتلو. قل ارأیتم ان اهلکنی الله ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین يجير الكافرين من عذاب أليم. دوی ته ووایا تاسو چرته دا سوچ هم کړی دی چې کو الله زما او زما ملګری هلاک کړي او یا په مونږ باندې رحم وکړي نو کافران به د دردناک عذاب نه بچ کوي. سو قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. دوی ته ووایا هغه ډیر رحم کوونکی دی، په هغه باندې مونږه ایمان راوړی دی او په هغه باندې زمونږه بروسه ده. زر بتا سو تا معلوم شی چی پخکارا گمراہی کی سوک پروت دے. قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین. دوی تا اوایا تاسو چرتا دا سوچ ہم کرے دے چکو ستاسو دا کویانو ابو پزمک کی خط لاڑی شی نو سوک دے چی ددی او بو روانی چنے با راو باسی او تاسو لبای درکڑی